कसर हूँ बरा दादा से पिता होते ना से और जो बोलता बस उस बिल्ला कर दूंगा खबर दिया था लड़ा लवल से बिजली उठता मैंने तूने देखा वाल मस्त दर से बद कड़ी थी नाम जे दरुरा ता जमा दर से बद नहीं कड़ी सोना बिल्ला कर ले वजह रुपए बिल्ला कर ले और सबाई खीरी तारीख थे दादा खिलौल वाड़ी वजह रुपए हाँ और सबाई आखिरी तारीख थे सनुम्बरा जरूरा जमा सर खुशल रुपये दी काले जुआला बोले ते जमा दो बलपुन दी ते तन न न उजमा जो आभार मरण कमा और जे बार तर उजमा जो आदन न बन कमा और उसता पकूर के खुश रिम दे वॉशिंग मशीन उम दे और ब्याह दे दो बो मोटर उम लगा वल दे पूरा खर्चा को पपीले बने थे क्या जमा रूरा देर खमी करी दी जरूर दिन अंजू तो जुड़ने माँ जरूर रुपये रोबा से दबिल दाखिल कम सेम निश्चित रास रे यार बिजली दे कटके कटेगा आपको दस सौ रुपये दे का आखिर जुआ है बिजली को बजा खाम खा कर कूंगा वो अवल दम मसला हल्का चिदा बिल बसुख दाखिल है दब हम तक दाखिल है वो लेते खर्चे पे तक है बिजली तो हम इस्तेमाल करी था पैसे रोबा से चिदा बिल दाखिल कट का बिजली दस सौ रुपये दे का ले वाला बिजली बजा कर कूंगा पैसे रोबा सा निश्चित रास रे जरूर रोबा सा यार दो हजार रुपये वाह खुदा पाकत यार दस कार वक़्त गोरे दस खुदा तला चीजा दे कर اگر دتا خو وس رسی دتا کری بیلونه چې کم دې ډیر دې شیخ دې خو یار غریب دې کړ چې شی وس راکې دا ځی کار وکړ اے چې دې په 500 روپۍ به دې درکې او دا 1500 به ته ورکې دتا خو خپل کور دې کړ صبر کا وکنی یار دتا خو خپل کور دې او دا غریب دې کرا په کوارټر کې وسی نو خو یار دې زمونږ د پاره وس ردا نه کړ ساته کې زیاته نو مرجانا دا به زستا خاطر وکما خو اندر لپاره به دې غلطي بیان کوما خو مو سره کړی دې खबर होता
داسي ما دا ویلی چې دا صاحب خو داسې هم ډېر راوړلي څه به دې ګاونډیانو له ورکړم ولې چې دانا بابا له ورڅخه خوشې وه دغسې خبرې کوه په چم ګاونډ کښې داسې مینه محبت خوند کوي هغه ده ته ورکړه سبا به لکه خیر دې راغې راوړم ښه ما دا یوه روپۍ خو راکړه یو خو ستا دې روپۍ پوزې له راوستي ورګته جیب کښې خو ما ته روپۍ د نسور نه پاتې شوې وه خو څه شو وه دا خزلې به دې لر کوم نو بیا به یې پخوم بل دا واښه ور سره ملګري که زمونږ یې پلار خو نور څنګه را وړي خو همدا مې واښه را وړي او بندې خورونو هلی داسې سپکې درکې شوې دي بل نه دام چپکا سره مه تمله نو هلی ډېر څنګه ډکتې هلی څنګه چیټ پکې خدایا واده دې کړی دی ولې واده لا لګیا سو نه نه مړه چې تا له کوم نو ځان لولې نه کوم هسې ما وې بچو کښې راغلي ډېر ښه بچو کښې دي په بچو کښې څه کو سړیه موږ پسې یو او ته پسې خبره وره تو یې بنجاري د خوراک د سره څه شته وږی یمه چې څه وخورم اوس ته خبره وکړه ستا څه خوښي یاره زما خو مه یې خوښې یار او نو بیا خو وشوه که نه څنګه وشوه که نه کښېنه کښېنه ولې میان شته در سره سه نه نه میان نشته خو یو کښېنهکوم ګوره ملګري داسې کار دی که نه چې ما سره یو کمالي شی دی هسې شی دی هغه دا دی چې ستا خو هسې میان خوښې ټیکته نو دومره میان به نیسې چې ته به هم خورې او بازار کښې به یې خرڅی هم نه مړه یقین وکړه ګوره هغه هغه ده شیشه شیشه ولې دا شی لږ داسې د دغه دی که نه موږ خو هر چا له دا شیشې نه ورکوو چې ته دوکه مې نه کوې نه یار زه دوکه باز نه یم تا خو لکه بلا سامان دی او که نه ما تا داسې وایي بنګړي شته هر څه شته خیر تا لپاره دا شیشه ښه ده له ځای دا وېسه دا صندوق هم داسې چانچۍ پانچۍ دی ګوره داسې دا شیشه ده د دې قیمت چې کوم دی که نه پنځه سوه روپۍ دي پنځه سوه د لسو روپو شیشه به پنځه سوه نه نه مړه ما په پنځه پنځه زره خرڅې کړې دي دا خبرې نشته خو هسې په تا مېړه اوسو دا پنځه سوه روپۍ ته را راکړې پنځه سوه یاره ښکلې سړی داسې دوکه را سره نه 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 کمال دی خیم که ته راکړه پنځه سوه ته به ډېر خوشحاله یې یقین وکړه بس دی دوکه را سره ونه نه نه که نه یار د یو چم خلک یو ګاون خلک یو نو دوست دوکې به تا سره به اوس دوکې کوو بنده
داسې کار دی، پیسې به ورته بیا نه میلاویږي. ښه ولې کمال لرته خیم که نه؟ ولې خا داسې کار به وکړې چې ځان سره به بوجۍ ونیسي، بوجۍ سیند ته به لاړ شي، د سیند غاړې نه. ښه ټیک شو، د سیند په غاړه به کینې، تا به داسې ولګوې. ٹھیک شو، دا دې ولګو، بوجۍ به تیاره کېدې او بس تیله به میان راخیږي. شیشه ده؟ شیشه ده، شیشه کې به ګوري میان. څوک به سترګې توروي، څوک به شونډې سرې کوي، څوک به ویښته منګزوي، او ته یو یو میه د دې مرغوټ نه نیسه او تیله یې ته غورځوه، نیسه او تیله یې ته غورځوه، چې تیله یې ډکه شي بیا سه. زبردست شی دی راکه یار، دا خو به تزیله چم ګاونډ به مې په میانه موړي خپل خپلوان. بالکل بالکل. اے بنجاري ماما جی، دا راته ووایا چې تا پې چاته مخکې نیولی دی او که نه؟ ما خو د سهار نه ستا سره دوه شو. جوړ شي د یوې نه خلاص شي، بیا بلدي به نه کې بل جوړ شي او بلې نه خلاص شي. ته دوکه کې ما سره پوه شوې؟ دوکه به نه کې. بس په دې پته ولګي، بس په دې پته ولګي. تره پتی هغه نه یې بلا با پوئی گئی نا مانا آسی چل والدی جو کھڑی دی جوڑشی؟ آو زمانا بلتی مکو کنا پوئی گئی دی بل نور کا زمانا با کواس مکو پلا با خوتا نا پوئی گئی جا بل ساکوه بل پلار راولی دته وګوره، بل پلار راولی لا ناغه نیکا خودی راولا لا دی پاک خیر واچه ای بلا کم گیر چا پیر ناسته بزا پینزو کلو پیسه می ورکلی اوز پاک خیری پا دلو نیسم داکتر سه بم ناسته زه مړه ډېره چا په کار کې کار نه ساتي اوس بانا ټولوم که خیر په دړو دړو ما خیال دې دا خبر نه دي راځي بوله که خیر په کناره کناره یو قانون سازی ورسره ورسره هم جاری ده. حکومت ډېر زبردست کارونه وکړل. شکر دی الحمدلله چې زموږ حکومت هم کامیاب دی. دا ګاونډي مې څه دی؟ ته خو څه شیشه په اوبو کې خودې ده. زما په خیال سمنټل شوی غونته ښکاري، یا خو جوړې څه جادو پخې لګیا دی. دی خو دا شیشه په اوبو کې خودې ده او څه خبرې ورسره کوي لګیا دی. یار چېرې دی دماغو کې څه فرق راغلی؟ ورځما چې څه د علاج غور ولې وکړم. یار ځکه چې اخر ګاونډي مې دی، په مونږ یې هم څه ډېر زیات حق دی. یار پورې ګته ڈاکٹر صاحب میں اغه سړی پیژنې دا چې ربا نه چاره خرڅ کړې دا ولې پیژنم به نه؟ زه پیژنم ما نه پیژنې. ډاکټر صاحب اوس ور پسې ورځم او لاس خپې بوله مات کوم. نه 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 شر شاته خښې نه دی. خپ سړو دماغ ولاړ شه او خپ طریقې پوهېږه او کوشش دا وکړه چې دغه چم گاونډ نه خپ قلار د دې محلې نه وباسه. ها ٹھیک شو، ورځه ورځه خو جنگ جګړه ونه کې. ها
خب بقلا زا الا وخص منك لكذا کوسته کوزه شه دیوال نه غلطی زمون دا منګه خپل غلطی منو را بز په کوم وسه زه تا کنه تاسو خبر کوم ګورما ته سل زره ویل دي چې دا وړو په سر باندې شرونه مکو او تاړو د شیطان او د سنم جان او رینا ګورا دا وړو مثال خو د چرګانی سبب یې روبي یا سړی بابا له بوزا چې دا کوثر ستنه ولې وته دا کوثر نشي کوثر شي وي خطافي دا به ټیک شي وسته خالی شو نو مولا خپل دوست را وستو نو تا را ته وی چې نا زما یو مرګری ده هغه بول راشي او ما سره ته سیدل که خو ما ته څه بده وجې دې زما دوه کس جوړې څه چې وګلا پرېدا زم قما خنېما کاغه سره کس جوړ کنه نو پېمان چې تاسو سره دوه غزا ده سبوار یا سریا دو ما پر خان دی زبر دار گوان نگا بوار کی پر دیما اے کل دانی دا سکار دیکھا نا تا غم مکوا پا دی جنگ کی زستا سرا اگا پا اگا والاڑی ما اگا پا اگا او تر آخی پوری باتی نکلی ریگو سو پوری شی دا مون دا دی گوان نا سخلولی نی او تا دا سکارو کا چاڑا مو تو اے خزل برابر کا نن نفس پر خزل تن غور زین ناشتا نن نفس نو نن سیر خزل از خور زم خا یا سر یا دستا کردے خزل رو دا خزل غور زم رو کردے غلی کیا نا دستی کردے چی بازی نم ٹیم کی سڑولا دا خزل دا کارون فا کردے دیکی دیر غر چل لور شا خزل برابر کا شبا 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 الکه کولاله تنو پسو ده یاو پسلو پي پسلو پي تنو اتيار کړي اتيار پي ډيري دي مړه لکم شکنه تا پسو خو په تاري خوخته
شپې تم ډېرې دي لکه ښه کنه یار پسو یو څلوې خو پیدا کړم ځا ویسه ته خوشاله ویسه لا لا څلوې خو پیدا کړم ډېر قیمتي دی که نه د کم ځای نه مې کم ځای ته راکوز کړې تاسو خلک هم په یوه نه په یوه ټینګېږئ چې څه وګټئ تا خو تنور مات کړو دا ولې دا مې ځکه مات کړو ټیوی مې وران شوی و بازار ته مې وړی و دومره معمولي غوندې پرزه پکې ورانه شوې وه انګرېز جوړه کړې ده د هغې پوره 2000 روپۍ وې او تا زما مره لوی تنور جوړ کړی دی هغې څلوېښت روپۍ ته نشی کولی خو دا خخا د دې ګاونډي حرامیتوب دی خو زه خیر زه به یې خوښ شم سلم جانه بنده چې ده زما په دروازه کې ښځله وغورځوله او اوس زه د ده په دروازه کې ښځله غورځومه نو بیا په ما کې او په ته کې څه فرق پاتې شو ما له خو داسې نه دي پکار که نه خدای دې پوه کړه Thank you.
بجلی لالا شکر دے چی بجلی لالا تا خدا سہان جوڑ کرو چی لگا گھٹا خادی دا کر راغلی خلی خوشو چی بجلی لالا مال خو میخواون دا سی چی پا غشتے دے کیا غا پسیلو نو غٹی گی او سواز ایمو اغشتے نشے ولی نشم آغسته اوز خوبستا دا خس آلما ستا خوان زما خیلی داتیم دا بارگین نبوت کرلے پوشوی دا اخلوم چاہتو وی خلق ستا خوان دے کیا پلوز مگ سنتو لطلیو نو خوان دی من کر راوی دلیو من لرکی بات کریو سبر دی رالا تمام کو یاو پا دی کور کی تو سیگی یاو پا کی زو سیگم پوشوی او زدی لکو سیگم پوشوی کنا لری خیرانی خچنی یا پتی مالک تاسو یا او یا با منگ یا با منگ تاسو زغلو او یا با منگ زغلو ها ها هلو وعلیکم سلام چو قبری کم واردری کم دی بکرام آدی مورکنو یا شپا گوه میاش چوش می جوڑی کنی بیو بکرام مورکنو انورش دنگا کری هر چیشی وقت بکنی به سر باندی را لدر که آخود چه خالی کوتین می خود در تمی بدر کنی بای کنم لا مالیکم ریاکی در منا یا لکه توریا یا تا چیره ورکی یارم خود آخر خود کوتر و کری هر را خون دول غانی کنم تا سر خود در آخر نیشتا و بس خوری هم سکی ورشی در کرانو را خون دی کورزا لارو شمد نیک اسلام علیکم وعلیکم سلام ولی خیر خودی علیکم یرا نیک خیر چر پده ولی یو شکایت میرا ورده شکایتو؟ چی شایدی؟ زمونگ آقا گواندی نده وا وا یرا جی تیپی آغسته ده طول چم گوانی پسر را آغسته ده نوزا چی شای وکم ها؟ یرا جی تا رزی و مشوره در کوم ها اسانگه؟ آخم بلکل محتو چیز ما اون من اداسی کارو که کنه چی تا دا کور او باسا دا کور بسا بل چل ورکم بس و سیوا در کنی او غلیاشی ها غلیاشی تا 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 لاله جخ کاری کم چی بیاک پدیانا ورزان بیاک دیخوارشی جی دانتا تا ویم که بیادی داسی شکایی تل تا گیرو خودی هم پنتا پری بی تا با دا کور او باسا ورزان داس خلق تیاتر چی شی وکم